دا دی جی ګل چاهت چې تاسو ټول به ډېر ښه پیژنئ او ما مخکې یا پیژندو یا نه پیژندو خو دا اوس چې په کم ګیټ اپ کې او په کم انداز کې زه ګورم نو بالکل دې ما وپیژندو د ده د مخکیني حالاتو د ده د کردار د ده کار نه به تاسو ټول واقف یې مخکینی حالاتو باندې ډسکشن نه کوم خبرې نه کوم اوس چې کوم موجوده د ده حالت دی ما وکتلو نو چې کله ما هغه د مخکینی حالاتو سره او د اوسني حالاتو موازنه وکړه نو الحمدلله ثم الحمدلله ډېره د خوشحالۍ خبره ده او ډېر زیات پې خوشحاله شم اوس دا په ظاهر کې خو ښکاري داسې د باطن نه الله خبر دی خو لهذا چې دا کم حالت په دې ظاهر باندې به اوس مونږ فیصله وکړو چې ماشاءالله ډېر ښه طرف ته راغلی دی او ډېر هغه چې کوم هغه ګنده ماحول هغه مردار ماحول د هغې دلدل نه راووتو او راغلی دی عمره کوي چې کوم د ده ویښته وو هغه کوم ګیټ اپ هغه ټولې چینج کو هغې لرې کړل او یو بهترین انداز چې دی دا افناو کړو زمونږ ورته دعا ده چې الله رب العزت په دې باندې ده ته استقامت ور نصیب کړي او الله رب العزت ته بیا هغې ګنده او مردار ماحول ته نه بوځي او مونږ او تاسو ته د الله توفیق راکړي چې په دې حالت کې د اپریشیټ کو د سپورټ کو مسلمانانو ورونو دا ویډیو ولې جوړوم په دې وجه جوړوم چې کیدای شي دغه ویډیو زمونږ او ستاسو دپاره فایدهمند په دې ثابته شي چې اوس بعضې کلیپونه ما د ده وکتل چې دی ډېر په بد حالت باندې د خپل مخ او خپل ځان وهي او ډېر په تکلیف کې دی او دا خبره کوي چې یاره ما په دې حالت کې چې زه عبادت کوم د الله کور ته زه راغلی یم په دې حالت کې ما خلک نه پرېږدي قسمه قسم مطالبې او خنداګانې او قسمه قسم خبرې ماته خلک کوي ګورئ مسلمانانو ورونو دا یو خبره ځان سره نوټ کوي دی داسې یو کور ته تللی دی دی داسې یو ځای ته تللی دی د فتح مکه په موقع باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم د غزي د دغې موقع په مناسبت سره فرمایي چې ګورئ زما صحابه کرامو حکم ورته کوي چې کله تاسو فتح مکه او کله مکې مکرمې ته تاسو داخل شوئ نو لهذا چې کمو مشرکینو کمو کفارو مسجد حرم ته ننوتل ولته یې پناه واغستله هغوی به تاسو نه قتل کوئ هغوی به په امن کې ځکه دا د امن کور دی د مشرکینو په باره کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حکم و چې هغوی ته به امن میلاویږي لهذا دا خو یو مسلمان دی کلمه یې ویلې ده زموږ استاسو د کلمې مسلمان دی لهذا تاسو ته پکار دی چې په داسې حالت کې د اپریشیټ کوي دته دومره مینه او سپورټ ورکوي چې د ده نور څومره ملګري دي هغه هم دغې ماحول ته راشي او دغه دلدل او دغه ګنده ماحول پرېږدي په داسې حالت کې که تاسو مونږه دی تنګو او دی په داسې حالت کې مونږه ډسټرب کوو کنفیوز کوو نو لهذا الله دې نه کې که دا ماحول او دا دغه پرېښو د دې ذمهوار به مونږ او تاسو یو نو الله رب العزت دې ته استقامت ور نصیب کړي او الله رب العزت